چې کله پر سړی باندې مصیبت رالی، یو غم رالی، ناجوړی رالی، مسکنت رالی، پریشانی رالی، بیا خو الله تعالی راوستلی ده. الله تعالی د سړی امتحان اخی او د دې امتحان مقابله او د دې امتحان برداشت الله تعالی انسان ته د صبر په شکل باندې ښیي. خو ما درته ویل د بعضې خلکو زموږ په زندگی کې د صبر معنا دایي یار، پر سړی چې کله پریشانی و غم رالی، پر سړی باندې د قریب مرگ رالی، ناجوړی رالی، بل مسکنت و بل پریشانی رالی، چې کله سړی ژړا نه کوي، نه د دې خپل غم اظهار و چاته کوي، نه پر دې باندې اوښکې تویوي، نو زموږ په عرف کې دا ده چې دا سړی ډیر صبرناک. که چیرې یو سړی بغیر بې اختیاره د سترګو څخه اوښکې رالی یا ژړا ځینې وسوله، بیا د دوی په عقیده کې دا ده چې دا د دې سړي بې صبري ده. حالانکه بې اختیاره اوښکې راتلل، ځکه د مصیبت او د غم راتلو په وخت کې د انسان زړه درد کوي، او چې زړه درد کوي د سړي د اختیاره بغیر د سترګو څخه اوښکې راتویږي، او چې کوم عمل د اختیاره بغیر د سړي څخه وسي، هغې ته سړی بې صبري نشي ویلی، ځکه بې صبري ګناه ده، هغې ته سړی ګناه نشي ویلی. بلکې گناہ ست ہوئی، بے صبری ست ہوئی، بے صبری صرف شکوہ و شکایت تھی، چې سړی د خپل غم شکوی کوي، شکایتو نه کوي. زه د دې مثال تاسو ته پیشوم. کله کله پر سړی باندې بیماری راس، ناجوړه سی، په تکلیفی، په ستړیا کې سړی واقع سي، نو ډیر ځله د هغې غریب در خوله دا راوځي د شکوی او د ګیلې په شکل باندې، چې یاره دا دومره خلک دي، دومره ښه زندگی ده، پر موږ نو څه ټکی لس، زه ولې په دا حال کې رالم، دا دومره خلک دي، دا و دومره ښه زندگی ده، زه ولې دغه ولې لفظ د دې معنا دا ده چې دی د الله تعالی پر فیصله اعتراض کوي، دی د الله څخه پوښتنه کوي چې دا نو ولې دی اوس. نو دا یو قسم شکوه ده، دا یو قسم شکایت دی، او دا د الله تعالی پر فیصله باندې اعتراض دی، او دا د بس بې صبري بدترین شکل دی. کله کله په یو کور کې مرده راس، هغې کله د ځوانۍ په حالت کې، زموږ ستاسو په عرف کې ډیر خلک هغې دې وخت کې در خوله دا خبره راباسي، او یاره د ځوان د مرګ وړ نه و، یاره د مرګ زمانه یې نه وله، یاره بیخي پر ځواني باندې و، او دا بیخي د ده د مرګ او د مرګ زمانه نه وه. نعوذ بالله، دا ډیره د ګناه خبره په دې خاطرې چې د دې خو دا معنا چې الله تعالی ته د دې بنده د مرګ وخت نه دی ور معلوم، چې الله تعالی بې وخته دې سړي له مرګ راوستی. حالانکه د دې هر سړي زندگی، د دې هر سړي ساه، د دې هر سړي د رس ګولې، د دې هر سړي د پښو قدمونه، د دې ټوله انسانیت څخه 5000 کاله مخکې له الله د ځانه سره لیکلي دي چې د دې بندي بد بنده به دومره سایي، دومره بې رس کی، دومره بې نفقۍ، دومره بې د پښې قدمونه یې. ځکه دې خو دا معنا چې الله تعالی ته د خپل بنده د مرګ وخت نه دی ور معلوم، او تی ول ور شی ورته یاره دا مرګ ډیر بے وخت و. ځکه دا ډیره خطرناک خبره، دا ډیره د ګناه سره ډک خبره چې خلک یې در خوله راباسي. الله تعالی د دې ټولو کایناتو خالق دی، الله تعالی دې ټولو کائناتو ته ژوند ورکوي، الله تعالی دې ټولو کائناتو ته مرګ ورکوي، الله تعالی په هر عمل په ژوند ورکولو او مرګ ورکولو کې مصلحت او حکمت لري. اوس دا جلا خبره ده چې ما او تا په هغه مصلحت او حکمت پوهیږو که نه پوهیږو. نو ډېر ځله زه دا وایم، د غم اظهار کول، ګورې دا خبره لږ باری کوي، د غم اظهار او ښکاروالی کول دا بې صبري نه ده. د غم اظهار او ښکاروالی پر سبیله او پر طریقه د اعتراض کول دا بې صبري ده. یو سړی صرف ژاړي، خپل غم ښکاره کوي، یو سړی خپل تکلیف ښکاره کوي، یو سړی په تکلیف کې اخته دی، لیکن کله کله د دې تکلیف سره د سړي د خولې څخه د ولې لفظ راوځي چې زه بیماره ولې سوم، زما بچی ولې مړ سو، زما قریب ولې وفات سو، د دې نورو خلکو سره ولې داسې نه کیږي چې زما سره داسې وسو. نو دا هغې غم ښکاره کول پر سبیله د اعتراض، او د الله تعالی پر قدرت باندې سوال و اعتراض پیدا کول، دا بدترین نه دی.